زه ټول کې مخ کې تاسو ټول به حد مشکور او ممنون ما چې تاسو تامنا ګان تعداد کې نن راغله او دا جلسه کامیاب کړه دا یو تاریخی جلسه ده دا جلسه چې دا په دې علاقې کې تاسې جلسه مخکې نه ده شوې په دې علاقې کې تاسې خلک دا مړه اجتماع چته مخکې نه ده شوې په دې علاقې کې تاسې خلک مینې او محبت سره چته مخکې نه راغلي په دې زه تاسو ته مبارکبادي پیش کوم چې تاسو دا مړه ګڼ تعداد کې راغلي او دا جلسه کامیاب کړه د مظلومانو پارټي ده د کسانانو پارټي ده د هغې خلکو پارټي ده چې د هغوی آواز نشته دا پارټي د هغې خلکو آواز دی چې اچا بله پارټي کې آواز نه د هغې خلکو د پارټي ده او انشاءالله تعالی دا تاسو تسلی ساته دې ټولو مشرانو ته زه وایم چې انشاءالله تعالی مونږ به ستاسو خدمت کوو مونږ به ستاسو لپاره جدوجهد کوو مونږ به ستاسو لپاره آواز اوچتوو مونږ به ستاسو خدمت کوو او مونږ به ستاسو لپاره جنگ کوو په هر محاذ باندې چې ستاسو ته خپل حقوق ملاو شي دا ماته احساس دی چې تاسو ډېر د پاس نه شپږ بجې تاسو راغلی او دلته ناست پر انور کې ناست دا ماته انصاف نه ښکاري چې مونږ دې سوري کې او تاسو پر انور کې ناست خو دا حالات داسې دي چې بل طریقې سره دا جلسه بل ځای کې کیدی نه شوه همدا یو کولو میدان و چې دلته مونږ غوښته چې د دې خلکو او د دې علاقې خلکو ته پته ولګي چې نن کو مونږ دلته راغلي یو نو تاسو سره د یکجهتۍ لپاره راغلي یو تاسو سره د افسوس لپاره راغلي یو ستاسو سره د هغې وخته چې کم تاسو باندې تکالیف تیر شوي دي د هغې لپاره مونږ تاسو نه معافي غواړو چې تاسو سره دامره تکلیف تیر شو هغه وخت کې کو مونږ ستاسو ته پوست نه یې کړی نن راغلي یو ستاسو ته پوست کوو په دې لحاظ سره چې تاسو ته مونږ لونه یې تاسو باندې تکالیف تیر شوي دي دا تکالیف زمونږ تکالیف و دا د پښتون قوم تکلیف و او دا تکلیف کم تکالیف چې تاسو تیر کړل دا کومه قرباني چې تاسو ورکړې ده دا هم د تاریخ یو حصه ده داسې په تاریخ کې شوی نه دي چې څنګه نونو وې چې څلوېښت لکه خلک د دې سوات نه کورونه یې پرېښودل سرمایه یې پرېښوده هر څه یې پرېښودل او لاړل د کو د کلي نه د خپلو علاقو نه کورونه یې پرېښودل او نور علاقو کې په تمبانو کې په سخت ګرمۍ کې هغوی وخت تیر کړ دا یو لویه قرباني ده یو عظیمه قرباني ده چې تاسو خلکو ورکړې ده دا خلکو ته احساس نشته د پاکستان خلکو ته احساس نشته چې دا کومه قرباني تاسو ورکړې ده دا خو په کار دادی چې د کراچۍ نه واخلئ د کراچۍ د لاهور د ملتان دا ټول خلک راځي او ستاسو سلامونه کوي او ستاسو خدمت کوي ځکه چې تاسو د قوم لپاره د پاکستان لپاره قرباني ورکړې ده دا د دې مثال بل ځای کې نه ملاوېږي خو افسوس دا دی چې هغه توقعات چې کوم ستاسو وو هغه توقعات چې کوم زمونږ وو چې دا حکومت به ستاسو چې کم قرباني ورکړې د هغې په عوض کې ستاسو خدمت کوي ستاسو مشکلات په اسانۍ ستاسو مشکلات کې به کمی راولي تاسو نه به دا نقصاناتو معاوضه درکوي خو هغه اوسه پورې هیڅ نه شو د بارنم کو کم امداد راغلی دی هغه تاسو پورې نه دی رارسېدلی راغلی دی امداد خو څه وخت پس هغه بند شو بنیادی طور باندې ولې بند شو ځکه بند شو چې هغې بیرونی ممالک ته دا پته ولګېدا چې هغه امداد په لاره کې خورد بور کېږي او هغه عوامو ته نه رسي دا صحیح ده چې هغه راغلی دی او د خلکو په دې حکومت
دی حکومت کی چیراکے میں پارٹے موجود دی اغوی آغا امدار خپل جیبونو کیا چولے دیا غریبانان تہنے رسولے دا دے علاقے سر اڈیر علیہ انہا انصافی دا اسے زکر التراغ لے ما چے تاسو تدا بیل غوار ما تاسو تدا یقین دائن در کوما چے انشاءاللہ تعالی دا دے بدل بمونگ دے حکومت نا اقلو پر دا سے طریقے سر اقلو جدی بیات ساتھی دا غریبانانو سر جاتے دے دا مسکینانو سر جاتے دے دا کنڈو سر جاتے دے دمگا معشومانو سر بچو سر جاتے دے چے سوک دے نا متاثر شوی دی دا یور دیر الویا المیرا دا دے با دا چے تاریخ لکھ لکی گی ناغے کے بداوے لکی گی چے دا تاریخی یو واقعہ دا چے خلق کو دامنا ہجرتو کو واپس راگلا خدا کوئی سر مددو نشو اللہ تعالیٰ دا طرف ہم طوفان اور سیلاب پمونگا راگے اگے سر نور پمونگ ما دے مشکلات راگل زمونگا دا دے علاقے پولونا ختم شو پدے آگا انتہا پسند ہے کہ سکولونا زمونگا والو زول شو اس ہم سکولونا زمونگا روان دی زمونگا بچی پا جمعی کم پا بار پا یخنے کے ناس دی پا اوری کی پا نور کے ناس دی چا دام را کوششو نکو چے دے خلقو دا سکولونا واپس جوڑ شی ما سوا دے یو دو درے ملکونو دا یوئی دا یوئی ملک دا عرب و ملک اگوی دل تا سکولونا جوڑ کرل نور منگا سوکونا لی دل دے پاکستان حکومت چیز دا منگا دا دے پختنو پا نوم ماندے آگوی دا پارا دولت را ٹول کردے دے دے اخپلا یو پیسہ اونا رگولا دا دے سر او دے قوم سر دے اندوی نائن صافی دا پکار دا مونگا اس ٹول را یو زیشو ٹول یو رابوٹی شو اور یو آواز شو یو اچھاکوکو نو انشاءاللہ تعالیٰ زمانگلہ مسئلے با حلکی گی با ضرور غیر پر با حمد کو اور دا زمان امید دے چے کم کیسرا نن تاسو دائیو تاریخی جلسہ کامیاب کا دا کم لرے لرے راغلے پیدل راغلے جذبہ انشاءاللہ تعالی دا زمان امید دے چے دے اجر با انشاءاللہ تعالی ممتا ملاوی گی دا زمان دا سمات پدے یو کال یو نیم کال کے پینزم دور دا پدا سب ڈیویجن کے دا سلورم دور دا انشاءاللہ تعالیٰ نور ایبم کوما دا دے دا پارا چے دے دا خلکو تاو خائیو دے دا پنجاب ریسن او دا دے دا آگا حکماران چے چاوے چے منگ با امن راولو چے چاوے چے منگ دا پختنو مانی کو آگوی تا با اخپلا یو شیش خواہی چی تاسو پدے سلور نیم کالو کے دے قوم کم خیلو کو دوی دے پدے سلور نیم کالو کے صرف پل زان خیلو کرے دے دعوام خدمت ندے کرے پلکور دے پیس میولا سیب ام لیا قربانی ور کریا دلتا نور گرونا اگوی ام شہادت نوش کرے دے دول زمگا مشران دی لیڈران مونگا ہے پخو الفاظو کیا ہمیشہ یاد ہو زمگا راتکون کے بچی با یاد ہے چیتا سے مشران ہو چی اگوی دا قوم دا پارانی ورکڑا اسم ورکے موجود دے چے دے حکومت
کوزان نور دیونو کې مشکلات کو نور دیونو کې په خلکو باندې لک تکلیفات شو پکاردار چې دې دې خلکو باندې تکلیفات نه تیرېدل وہ حالت چې لوڈ شیڈنگ کیږي لاہور کې ناغوی شور جوړ کی دلته خو لوڈ شیڈنگ څه شی نشته دلته خو بجلی نشته هغه کې رڼا نشته دا خلک بس څه هغه چا ته فرق کی چې د پیټرولو قیمت هلته زیات شي نو هلته روپۍ زیات شي نو د هغې اثر دلته لس روپۍ شي چې دلته څوک روړي په ګاډي کې روړي لس نشي نور دا څنګه مونږ برداشت کولی شو مونږ ځمکې خو دې سیلاب یوړې اوس راته وایي چې جوار به نه کره دا بالکل انصافي ده د دې لپاره به مونږ احتجاج کوو او دا مونږ به دا کو دا زمونږ پوره مکمل هغه دی چې دا به مونږ ختماو یا د معاوضه درکړي ټولو خلکو لا یا دا جوړ اجازت راکړي دا به مونږ په هر فورم باندې قومي اسمبلی کې په صوبایي اسمبلی کې په هر یو میټنګ کې فوجانو سره بوم زده اوچتو ما چې دا څنګه نه انصافي کوي دا په دې طریقې سره دا کو تاسو دا خیال چې دې سره به مونږ دا په امن کې اوساتو دا امن او حفاظت اوس تاران کوي دوی خپل علاقو کې امن قائمول لپاره دوی کوشش کوي او انشاءالله تعالی دا کوشش په باوري خو دا بار به انشاءالله تعالی مونږ په دې کې پوره مکمل کوشش کوو تاسو ته به دا اجازت درکو چې به دې علاقې کې تاسو جواب چې خپل بچو لپاره خپل مال لپاره سارو لپاره وکړي دې سره سره چونکې دلتا پتالونم نشتا خلکو تکلیفات دي دا دوایا کې مې دکانونه دي هغې کې څه لږ ډېر هغه ملاوي اوس حکومت 50% د دوایانو قیمت هم زیات کړ زه حیران یم دا د الیکشن کال په کار دا و چې په دې هغې کې خلکو ته څه نه څه سهولت ورکړې وې بجلی قیمت زیات کړ لوډ شیډنګ اسم زیات دی د تیلو قیمت زیات کړ دا هر یوشی کی زیات کو دا دوایانو قیمت زیات کو زما په خیال دا دا خلق دا چې څوک نن ځان په حکومت کی هغه وی چې مونږه عوامي حکومتو دا عوامو پین نه کړي کو څوک وی چې مونږه د پښتنو یو هغه د پښتنو خدمت نه کړي ان شاء الله تعالی آئندہ پا الیکشن کے با ما تا دا پتا دا چی دا خلق با آغی پاٹو لا ووٹ نا ورکی چی چا دوی سر دا ظلم ازیاتے کرے دی تیر الیکشن کے خلقو عوامی نیشنل پارٹی دا دے دینا ووٹ پر کرو اکثریت اگوی تا ملاو شوی ہو او وہ صوبائی اسمبلی چونا یو قومی اسمبلی سیٹ عوامی نه پټه د دې سوات نه ګټلې ده دا د یو ځلې نم دام رسیټونه وطن دې ملو شوې چې سامرا د سوات ځلې نه عوامی نیشنل پټه ته ملو شوې دي خو دا غوې رویه ګوره هغه ممبران چې تاسو ممبران کړو هغه خلاړل په پیښور کې کین اصل دلته د خلکو سره یکجهته مظاهره نه کوي د خلکو د پاره په اسمبلی کې مواد نه اوچتای د خلکو د پاره څه وسایل دلته نه روړي د خلکو د پاره سړکونه په سړکونو کې کمیشنونه اخیستل کیږي نن چې زمونږ کم د ترقیاتي بجټ دی زمونږ په وخت کې هغه تقریبا 8 اربه روپۍ و نن 8 اربه روپۍ ترقیاتي بجټ دی خو هغه ټول په یو ضلع کې لګي په یو ضلع کې خاص یو ضلع کې هغه ټول بجټ لګي په کار دا چې دا یو څو کاله ټولو
دے ممبران ویلے وے او دے حکومت ویلے وے او دے پاکستان حکومت ویلے وے چھ بھئی دے سوات ماندے جاتے شوے دے سوات سر جاتے شوے دے سوات ماندے ظلم شوے دے سوات کے خلق پیکورا شوے دے سوات کے نقصانات شوے دے چھ دا ٹول بجٹ راشی اور دل تاو لگی انشاءاللہ تعالی دا زتا سر وعدہ کو ماتا اس دمرا اندازہ دا چھ سوات نبا انشاءاللہ تعالی منگا کامیابی حاصل ہو منگا با کامیابی حاصل ہو دا بستاسو کامیابی دا با دے غریبانانو کامیابی او چھ سامرا و سائل دا دے صوبے دا پاکستانی انشاءاللہ تعالی آغا با ام دلتا دا غی روخ با ام دلتای ام پا دے علاقے کے چھ چونکہ تاسو دا غی حق دار ہے انشاءاللہ تعالی دے علاقے کے با آغا و سائل منگا رکھو ستاسو پنونا ستاسو سکنونا ستاسو دا بجنے ستاسو دا ہر قسم خدمت چنے اگر با منگا کہو پا دیکھے دویم خبرہ نشتا انشاءاللہ تعالی دادا یو پختون ستاسو روادانا چے انشاءاللہ تعالی منگا با ستاسو خدمت کہو تدے علاقے با خدمت کہو تدے قوم با خدمت کہو تدے غریبانان با خدمت کہو رونو یو طرف تا ستاسو مشکلات ستاسو مسائل بل طرف تا چی حکومت تا گو رہے وزیراعظم سپریم کورٹ اغلا سزا کرکڑا اغا اس قابض دے وزیراعظمی نپری دی کورسے نپری دی عوام و مشکلات و طرف تا ہے توجہ نہ دا ٹکراؤ دے دا حکومت اور دا عدلیے پا منس کے زمونگا نور سیاسی پاتے پیتے جاج کے شروع دی دا داغوی حق دے خومنگا داوائیو چے حالات ملک دام دا خراب چھو چے دنیا مون پورے خان دی زمونگا وزیر اعظم او یا کسان زان سر لندن تا بوزی اوال تاس ایش و عشرت کئی بجائے دیدہ دینا چیا دیدہ مسئلے منگا حل کڑی وے دا وسائل پا دیدہ لگے دل وے پا دے مانے سوکم توجہ نور کئی بل طرف تا دا حکومت دا پاکستان و دا امریکی یو بل سرا تضادات شروع دی آغیم دویل چل نور دی مونگ خدا وائیو طول دنیا تا عالمی دنیا تا دا و پیل کو چے دا پختانا خدا تا گو رہتا زبا آغی تا دید پارا کوشش وکی چی دلتا امن راشی